أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا إن الله سميع عليم. سورة الانفال میں شروع کرے ہو. پدی صورت کی بنیادی طور باندې دو مسئلے ذکر کی دی. یو مسئلہ الانفال للہ کہ مال غنیمت د تقسیم اختیار کی واضح اللہ لرے. دویمہ مسئلہ الجہاد فی سبیل اللہ. اولا مسئلہ جوا الانفال للہ پدی باندې دیارلس علتنا وجوہات ذکر کول پدی باندې د مال غنیمت د تقسیم اختیار کی واضح اللہ لرے. اور د میدان جہاد د پاره هم دیارلس قوانین ذکر کول تاہی کہ یو قید ذکر شوا کله تاسو میدان جہاد کے کفار سره مخامخ شئ نو فلا تولوهم الادبار شاب اور تناړی یعنی د میدان جنگ نه با تیښت نه کوي. اور د دې مسئلې د پاره چې د مال غنیمت د تقسیم اختیار ذکر واضح الله لري. د دې نه مخکې 15 وجوهات ذکر شو. فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم. په دې آیت کې شپږم وجه ذکر کړي کہ دا مال غنیمت دا تقسیم اختیار ذکر واضح اللہ لرے. گورا اللہ رب العزت فرشتی راو لے گلی دا پار دا امداد نو مؤمنانو با لا گزار کرے نو چکافر با پشابان درتاو شو مردار شے باو نو دا چا قتل کردی؟ اللہ تعالی قتل کردی. دارنگی نبی علیہ السلام لاس کی شگر آغستا او فرمائل شاعت الوجود دلی کفار استرگی دی دارندیشی نو اللہ تعالی دا شگا دا کفار سترگو تا او رسولا نو ورزول خو نبی علیہ السلام و شگا خدا رسولی چاوا دا اللہ تعالی رسولی وا نو چی اللہ شگا دا کفار سترگو تا او رسولا دارنگی اللہ تعالی دا کفار پخفل او وجل فواسطی دا فرشتو سرا نو حقیقت کی اللہ تعالی تا سر مدد او فتح اکرا نو چی مدد او فتح اللہ کرلا نو دا مال غنیمت دا تقسیم اختیار ہم یہ جوازی اللہ لرے. فلم تقتلهم ولكن اللہ قتلهم پس ندی وجل تاسو دی لرا لیکن اللہ دی لرا وجل دی. اللہ دسی وجل دی واسطی دا فرشتو سرا یا اللہ وجل دی یعنی اللہ دا ہوئی پزرن کی تاسو روب وجر واچولا. وما رمیت اذ رمیتا وما رمیتا نبی رسولتا شگیسترگو دا کفارو تا اذ رمیتا ہر کلکی تا شگی اوشتلی اول ذکر کی وما رمیتا تا اوشتلی ندی کر کلکی تا اوشتل اکرو سمانا یعنی تا اوشتل ندی کر یعنی تا دا شگی دا کفارو سترگی تلی رسول اذ رمیتا ہر کلکی تا اوشتل اکرو شگی خطا اوشتل لی لیکن دا کفارو سترگو تا یکی واضح اللہ رسول لی. ولیکن اللہ رما لیکن اللہ رسول دی شگستر کو دا کفارو تا ولیبلی المؤمنین منہ بلان حسنا. دیزنا وجہ ذکر کی کہ اللہ تعالیٰ دمرا عظیم فتحہ دا مومنان الاول ورکلا داغی وجہ ذکر کی آغا دے انعام عظیم اللہ والا ذکر ورکلا دے بارک کی پدی باندل وی انعام ورکی. ولیبلی المؤمنین جدید پارک ورکی مومنان ہوتا منہ دخبل طرفنا بلاء حسنا انعام خستو. بلا پڑیرو مانو باندی راضی بلا پا مانو دا مصیبت سم راضی دلتا بلا پا مانو دا انعام دے کہ اللہ مومنانو تا لو انعام ورکو جاو عظیم و فتوا. ان اللہ سمیع علیم یکی اللہ اوریدن چرے علیم پو دستاسو پزرنو باندے استاسو پزرنو کی اخلاص تے کنا او اوریدن چرے استاسو آغا فریاد استاسو آغا جارا اللہ تعالی اوریدلا
ذالکم وان الله موهن کید الکافرین. په دې آیت کې بل وجه ذکر کړي چې الله دا فتح ولې راکړه، ځکه د دې لپاره چې د کفارو تدبیر او چل ناکامه چې کمزورې شي. هغه خو ویلي زنانې ځان سره روانې کړي وي، دارنګې ګډې بېزې ځان سره روانې کړي وي، اوښانې ځان سره روان کړي وو چې هلته به مونږ جشن مناوو او مؤمنانو سره به جنګ کوو. لیکن د الله تعالی منظوره دا وه چې د دې تکبر په ځمکه کې دنده کړي. ذالکم دا عذاب اوس کول مې دوی باندې، ذالکم اشاره د عذاب ته، ذالکم دارنګې وان الله دې نه مخکې نه بس پټې والمو پوه شئ وان الله یقینا الله موهن کید الکافرین کمزورونکی دی چل د کافرانو. کله چې کافرانو چل کړی د مؤمنانو خلاف الله هغه کمزور کړی دی، الله تعالی هغه تباه او برباد کړی دی. الله دې اوس هم د کفارو چلونه تدبیرونه د مؤمنانو په مقابله کې هېڅ نابود کړي او ختم کړي. ولم تقتلوهم تاسو نه دي وژل دي لرا، ولكن الله قتلهم لیکن الله دې لرا وژل دي. وما رميت تا نه دا ویشتل شګه اذ رميت کله چې تا ویشته، ولكن الله رمى لیکن الله ویشتل ده. دې د کفارو سترګو ته الله رسول الله وليبلي المؤمنین د دې دپاره چې ورکړي مؤمنانو ته منه د خپل طرفنا بلاء حسنا انعام ښایسته. ان الله سمیع علیم یقینا الله اورېدونکی دی، علیم پوه دی په هر څه باندې. ذالکم دا عذاب مې وبندې وسکول یا ذالکم دارنګې دا عذاب وان الله پوه شئ یقینا الله موهن کید الکافرین کمزورې کوونکی دی کید الکافرین چل د کافرانو. فلم تقتلوهم تاسو نه